اول او دا تاسو وګوره تجربه وکړئ کم قوم کی چی جہالتی پاغی حکمرانی د بدعتیانو مولیانو د مشرکانو پیرانو پدی وطن کی کم کلی او علاقی چی په جہالت کی مبتلا دی نو تاسو وګوره ادا زرخانه دا او دا فلانه خانه دا او دا فلانه زیر دلته بددی بدعتیانو راجی کنا جہالت دے کنا ادا ملاګوری دی نو چې کم قوم کې او په کم علاقه او په کم کلی کې چې بدع جهالت یلتبه د بدعتیانو حکومتي په کم ځای کې چې د علم رڼاګانې راشي د قرآن انوارات خوارش یلته د دې اټای بندېږي ځکه خو دوی وایي چې قرآن دې بند شي ځکه د قرآن په بیان د دې دوکانونه بندېږي یوټیلیټي سټور نو جاهل قوم جاهل خلق با د بدعتیانو مولیانو لاندې زندگی تیری او داغي خبرې د قرآن د ټکی غوندې حرف آخر بغنی ای پی مزی کوي ادی دی شکرانی دی که مولا د سرو زرو پانی اچولی زکات به مولا لورکه او چې کم مولا پسې تراوی وکړي فطرانه باغل ورکه ولی دا د ریل گاډي انجن دی کنه ټیکټ به ورکې کنه د غړه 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 تخکته پورته کړي ټول روجا فطرانه د حق دی ک کلی کی یتیمی کونډه عاجزی غریبی نا بینا مولا صاحب لدی فطرانه ور نکړه نو ځان لدی ابدی دشمنی واغسته پس بچبتی نشي دا خود دی قوم په جهالت د دې دکانونه چلیږي کدا قوم د قران د رڼاګانو ناشنا شه دا بدعتیان به پکانو ولي موسکول خور پسې در کنار کله څوک تپوس کوي کنه بدعتي پسې موس کیږي او کنه کیږي پیدا خبرې پرې ده پدې کې بلا سشه کی چې بدعتي پسې موس نه کیږي د بدعتي خپل نه کیږي نو ستاب اور پسې سوش دا پرې ده وای قران ته کینا چې ته قرآن ته کیناستی یو ځل ستا به د نبی د دشمن سره نفرت پیدا شي مونځ کول خو پرېږده ته به د هغه په لارم نه ځي ستا په زړه کې د الله د نبی محبت پیدا شي د نبی د سنت قدر به پیدا شي بیا به په خپله پوه شي د مفتی فتوی ته به حاجت نه چې اوس د پیغمبر د سنت دشمن دی بدعتي دی څنګه ورشم دله او د پسې اقتدا وکم خوړانده دی او په دې وړاندو د بدعتیانو حکمرانی نو په تیاره کې خو غل باچا دی کنه اولئک الذین لهم سوء العذاب وهم فی الاخرة هم الاخسرون دا تخویف ورکی اولئک لهم سوء العذاب دا کسان د دې د پاره بد عذابونه دي دنیا کې به معذب وي په عقبا کې به معذب وي اذن لوی عذاب بسی چې مړې شوی د پادیره کې په خاورو کې دا غټ پټ مولا ناس دی د ګوړي او چکه او د صابون یو چکه نور دی او خوالی پر ابيږي او قران یو بل تدیکه کوي ما تا ته در بخلوي زمزه پسکم ما تا ته در بخل او زمام نه دی پکار نو ما تا ته در بخل عذاب نه دی نور سدي دا ذلت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی ذل البدعات على اکتافهم ولو حملجت بهم البغلات وتقطقت بهم البرازین سوری د بدعات ستوری د بدعاتو د ذلت با د بدعتیانو پوگو زلیگی
سٹارونه پیژن ستوري دای کوم درجی وی دا درجی پسقات کی معلومی یو پکې سچو بدتی 3 ګولونه دي دا مشر دے ټول مال او ټول ډیره به د مخې ته کیدي دا کندو د بدعاتو بل پکې سای 2 ګولونو والے نو دې پکې خدمت کوي نه چینه کیږي وتا جی دا دل تکیدم کدل تکیدم چې راخته شي یو ګول والا غریب د خپل په سرناسي خوار ګوري پکی بل کانسټیبل وی ګل مل وطنی چې کله دا چورلندې وشي کنه بیا د اسقاط تقسیمی نو مشر ل پکی غټ لوټ ورکی ادویم نمبر لا داغین لګوړو کې نوٹ ورکی او بیا په کانسټیبلانو لزګونی او شلګونی تقسیمی دا درجی وی د دی په دې کې معلومیږي او خونان مخونان نو تقسیم کوم په انصاف نه کوي دا خو مشر دی دا خو صاحب اقسب دی دل لګ ډیر ورکنو اله یو چکه صابون دی ورکو یو دوه ورکا نو دا ذلت نه دا عذاب نه دی نور څه دی دی چې سار را پاسی نو چاپی را ګوري چې لوګي به کم ځای راخیږي سب خرو دا ذلت نه دی نور څه دی چې د مړی خیرات لاړ شي نو مجمع ورته کی دي چې باغی ځان موړ کی نو رومیال ورته خور کی یو مجمع خو کور والا لا موړل غواړي کړ نو په رومیال کی راواړی او پوګه کی نو په وخت کوم غوړی را ماتو او پملایم غوړی راتویږي ساس کې مولا صاحب ګټه وکړه خیرات د مړی او خوړ او کور لرا روان دي نو کور والا لم سوړی کړه دا ذلت دا سول عذاب دې کنه دې په ایمان وای دی وای سو خرو قسم در رب ذات قران می مخې ته پروت دې من پدې نه پویګو چې سو خرو یوم د یو لاس راکاږي چې من سره ډوړې بلم بل لاس نه راکاږي چې اوس تلوم 400 ته سار یو بیان اوس مازیګر بل بیان شل 25 مولیان رانا چاپیرو ډوډۍ نه بغیر نشیتلی منګه ډوډۍ تیار کړی دا تعلم مل مستیا کړی دا او کده سی لاړې منګ بخپشو مې استاسو خفغان دی بخبل زئی درس قضا کی درس قضا کیږي التمرګری راټول شي درس لا ارسمي ورته پر دی وای سو خرو منګ وایو سسو خرو دا فرق دی نو دا سول عذاب نو دا سول عذاب نو چې د ذلت ژوند دی ډوډۍ نوړې پسې منډي دي روپۍ او پیسو پسې منډي دي الله د پاره ایسو مونشو سچ دي د دنیا د پاره دي دا سورس پکاوي دی عذاب دي ته نه وي نو ستوي اولئک الذین لهم سوء العذاب دا خلق دی چې د دې د پاره بد عذابونه دي ډیر ذلت دې سپکاوي دي یو منټ خو دې تیر شي په جامه چې دا مقتدیان ور سره کم عمل کوي نو دې خو دې په جامه کې لګوټو خيږي چې مقتدیان ور سره سکه مولا صاحب غړلق خورا کنه ار وخت دی الواتا پرلت والی بیا دی سینه خرابې جمع نشي ورکول چې یو مقتدی یو عامی یو جاهل مولا صاحب ته خبرې کوي دا سورس پکاوي ویره دی د مولیانو خلاف کوي مو خود د مولیانو عزت غواړو چې دی مولا ځان سپکړې دی یو امی برا پاسی او مولا ته ټیم خې چې ټیم پورا دی کینه په قلا روان
جمعات کی دربانی چینجی اخت دی او منٹ دو زیاد تیر کے نو سب گناہ بوش دے با ٹیمونا خی دے با سپکی خبری کی دے با لاری خی علماء ہوتا خودی علماء زان پخبل سپک کڑے کرا اولئک الذین لهم سوء العذاب داغ خلق دی چی دا دی دا پارا بد بد عذابون دی بدی بدی سزاگانی دی وهم فی الآخرت هم الاخسرون او دی بی پا آخرت کی هم دی تاوانیان آخرت کی لوی تاوان دے دیلا دی توی خسرت دنیا والآخرہ نسگٹ دی اکڑا مولا سے ووٹ پسی لیوانے شوے نوٹ پسی لیوانے شوے نو ایس دیو نموندل خیٹی لیوانے کڑے ایس دیو نخوڑل تاسو خوڑل وائے دنیا دی موبیللا نو آخرت دی موبیللو را شو گورا دا قرآن نو کاران دنیای مخخیستا دی عزت آخرت مخخ کل انشاءاللہ دا خوشحالو دا عزت تاثر روائے سے دی آدشمیر سو دانو پا کی گاڑی ماڑی آغستی دی اساملے تا پا کی رسیدلو نور عموماً خدا بیدتیان دیر زلیلی او آخرت کی بددین زیاد زلیلی ولی بزلیلی زکا چی دا حوض کوثر پا غاڑا رسول اللہ باورتا خیری کی صلی اللہ علیہ وسلم سحقن لمن غیر بادی زلیل بنی چی شفیع المذنبین پیغمبر باورتا خیری کی پا حوض کوثر وهم فی الآخرت هم الاخسرون او دی بی پا آخرت کی هم دی تاوانیان وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ مِن لَّدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ ترغیب اور کی قرآن لا گورا دالویا خزانتا پا مٹو ندا گٹلی دا اللہ رحم دے پتا چرت زو چرت دا اللہ دا قرآن زما خو خواب و خیال کم نواچ قرآن بزما مخیطی دا اللہ نیکان بندیگان برات ناستی او زد اللہ کلام بدی تخیم چرتا نوا بس ای سعادت بزور بازو حاصل نمی شود تا نبخشن خدای بخشندہ اللہ احسان دے دی صورت آخرہ کیوں گو رہے سورہ نمل من جاء بالحسنتی فلہو خیر منہا چاچی راتلو قلپنی کے پا قرآن دل بخی بدلیوی ددی قرآن سرد اللہ در لحاضر شا فلہو خیر منہا دد پارا غورا خی بدلی بی ددی وهم فی الآخرتی وهم من فزع یومئذ آمینون 89 نمبر آیت یو کم نوی او دی بئی پا قیامت کی ددی وهم من فزع یومئذ آمینون او دی بئی د سختو د غورز نا پامن کی د قیامت د سختو نا پامن کی بل زم قرآن وی وما کنت ترجو ان یلقا الیک الکتاب نوی تو چستا امید و چرتا چتا تب ہم کتاب درکڑے کی اللہ رحمتا من ربی کا مگر دا میرو بانتیا دستا در رب دخوانا
اے حبیب ستا په خواب او خیال کې منوا چې الله تعالی کتاب درکې درې ککن ګور کم زین الله را پاسولای نو کم زیت الله را واستلې نو کم کتاب ته کې نو ولې تلک دی تو ګور هغه کتاب چې ډیرو مولیانو ته نه دی نصیب شوی تعالی الله درک چې کتاب به وی فقه به ویلا نحو به ویلا نو ما اوس میرا عاملو علی شریطه التفسیر کی آیت راغی وی نه د آیت مو آئے کافر کیږي پی نو مولا به د قرآن آیت نوی او نه پی پویدو نو تی د دکان نه را پاسولی بازار نه را پاسولی سوک زمیدار دے نو سوک دکاندار دے نو سوک نوکر پیشہ دے قرآن تے کینا ولی نو سور لویا خبر دا زنو ددی منصب نا لوی منصب کچاتا معلومینو ماتا دیو خی لوی کور اوچت ازمکا پزمکو دا اللہ کی د جمعات زمکا دا او لوی کتاب پا کتابونو کی قرآن دے نو جمعات تیرا وستلی قرآن تے کینا ولی وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ مِن لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ دا اللہ مہربانی وکر نظر کرم دا اللہ و پتا ما سوک با پسکی جوان تیری و سوک با پسکی جوان تیری زمان طولا رزدہ انتظاری چی دا درس ٹیم بکلی او دقا متگ را تگ دے کچر دا سفری او که حضری اللہ دی راضی شی بس قرآن و قرآن فلانی زی کی دا قرآن ختم دے فلانی زی کی دا قرآن افتتاح دا فلانی زی کی اجتماع دا او خپل علاقہ کی دا قرآن درسونه دی دا دا رب مهربانی دا داسی مهربانی دا چه دا پا ایچا ندا شوی پا ایچا ندا شوی صرف پا قرآن والا دا دا قومی اسمبلی سیٹ دا سینٹ کرسے دا صوبائی اسمبلی چوکے قسم دے کدی زی ترسیدی شی دا پا کم زی چی تناستے کما چوکے چی اللہ تعالی درکڑا کم زی کی چی اللہ تکی نہ ولی خبری دا اللہ کتاب دا اللہ و تو ورطناستے دیتے اس عہدہ نہ رسی ورہ اس یا عہدہ نہ رسی دی شکر ادا کے قدر ہو کے او اللہ نہ پدی استقامت ہو غاڑے وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ وَيَقِينًا تَبِشَكَ خَامَخَا أَخْلِ دا قرآن مِن لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ دا طرفا دا با حکمتا پویا ذات حکیم و علیم ذات دا قرآن تالا در کیا آغا ذات دی قرآن لتکینا ولی تا پخپلا نی راغلے ور دا دے انسان دا خپل وسکار ندے یو مرگر و غفات شوی دے اللہ دیو بخی ڈیرہ مودہ درس کی ناس تو بیان نہ راتا یو رزمی دی تپوسو کو سیبا ولی نہ رازی وی جاڑل راتا ایدہ کورا را روان شما چی جماعت تزم درس لا مقابلہ دا شیطان سر کوما دا جماعت ور تر اور رسم ما تے اشارہ اکڑا وی دا دی زینہ دا دی ورنمی سوک راکاگی او بی ادبی در نشوی دا او اللہ دی لری کڑے خپل نرازو دا زمان ستاسو خپل خوخ او خپل وس ندے زمان زڑکی کا اللہ دا دی کتاب او دا دی درس اہمیت اچولے دے او کستا زڑکی اچولے دے دا زمان دا اللہ قدرتو ندی زمان ستا اختیار ندے او اللہ ندا سوال دے چی ہمیشہ اللہ منگ دا خپل کتاب سرا وابستو ساتی او دا دین دی منگا محرومہ نکی چی زمان طول عمر دا قرآن پسنگ کی تیری گی او چی مرگ رازینو دا قرآن پسنگ کی راش دین لویا خوش قسمتی بلا نشتا گورے ادب قدر او شکر ادا کے وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ اور یقیناً تاخلی خامخا قرآن من لدن دا طرف دا غزاتنا حکیمن چاگا حکمتن والا دے علیمن دیر پویا دے حکیم دے
هر کاری د حکمتونو هر فیصله د حکمتونو دا متصرف دی کنه نو علیم دے پارس پویا دے دوانو مسلو تے اشارہ متصرف فی کل شیء هو اللہ عالم بکل شیء هو اللہ صفتین مبارکتین دا اللہ دو صفتنا حکیم و علیم چی سنگ اللہ حکیم دے و علیم دے دا سی قرآن حکمت دے و علم دے دکا قرآن دا اللہ صفت دے کن اللہ حکیم دے نو قرآن حکمت دے اللہ علیم دے نو قرآن علم دے ذکا علیم چی پا صفت دے علم متصفی نو قرآن دا اللہ صفت دے علم دے حکیم چی پا صفت دے حکمت متصفی نو قرآن حکمت دے کنا یوتی الحکمت من یشاؤ ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم قونا في رزاك وخذل الخير بناسيتنا واجعل الإسلام منتهى رجائنا لا إله إلا أنت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب